نبیل وای ایس آی د پاکستانیان د شکنجې لپاره عمران خان صدر اعظم ټاکلی دا چې د عمران خان په اړه یې نور څه ویلي جزئیات هم دې ویډیو کې وګورئ او چینل سبسکرایب کړئ. د افغانستان د ملي امنیت پخوانی رئیس رحمت الله نبیل د پاکستان استخباراتي اداره ایس آی د پاکستانیانو په شکنجه کولو تورنه کړی او ویلي چې دغه اداره په مختلفو بڼو کار ترسره کوي. نبیل دا څرګندونې په خپل ټویټر پاڼه کې د پاکستان د مالیې د پخواني وزیر ساقدار د هغو نیوکو له ریټویټ کولو سره کړي چې د پاکستان مخ په زوال اقتصاد په اړه یې کړي. ساقدار ویلي چې د عمران خان حکومت د پاکستان اقتصادي نظام د پاشلتیا سبب شوی. دغه راز ویلي چې پاکستان کې د عمران خان د حکومت ناسمو تګلارو د بې کاری، فقر او نورو ستونزو کچه زیاته کړې او داخلي تولیدات یې هم خورا کم کړي. رحمت الله نبیل بیا ویلي چې عمران خان د پاکستان استخباراتو لخوا په دې خاطر صدر اعظم شوی چې پاکستانیان شکنجه کړي. نبیل له پاکستاني سیاست جوړونکو غوښتي چې په سیمه کې د ترهګریزو مداخلو پر ځای پر خپل کورنیو ستونزو تمرکز وکړي. پاکستان په وروستیو کې د نړیوالو پورونو او د دغو پورونو د سود د زیاتوالي په افغانستان کې د ولسمشر غني د حکومت پر مهال د اقتصادي مارکیټ د خرابېدو او نورو ستونزو له کبله سختو اقتصادي صدمو سره مخامخ شوی دی. د یادونې وړ ده چې د عمران خان راتګ سره د پاکستان قرضونه هم دوه برابره شوي او همدارنګه یاد هیواد د خوراکي او سون توکي به یې هم خپل اوج ته رسېدلي چې دا کار پاکستان ستانیان هم پر عمران خان غوسه کړي دي. قدر منو لیدونکو د دې موضوع په اړه که کوم نظر لرئ نو نظریات مو کمنټ کې ولیکئ او چینل سبسکرایب کړئ.